هزار لازي ختم شوي د ننني غونډې صدر سه د پښتنو کامی شاعر رحمت شاه سائل صاحب لوزو داغه په دې شعرونو مایک ته دراتلو برنه ورکوم خو تاسو ټول ته بخواس کوم چې زه کله په هغې کې پښتون یم او پښتون یم وایم تاسو ټول به راسره وایي چې پښتون یم پښتون یم څوک دې چاته نه وایي څوک ته چاته نه وای ما ټول دنیا پیژني څوک ته چاته نه وای ما ټول دنیا پیژني زخپل عنوان خپل مضمون یما پښتون یما پښتون یما او سپک نظر هم سترګې درنې کې چې راوګوري سپک نظر هم سترګې درنې کې چې راوګوري زه خدای زی کول داسې درنیه ما پښتون یما پښتون یما مون سندری نوایو ما بوبې د پردو سترګو مون سندری نوایو ما بوبې د پردو سترګو زه د پښتنو سترګو مجنون یما پښتون یما پښتون یما په دې شعرونو باندې د پښتنو کامی شاعر د خوشحال خان د پټکیول د احمد شاه د توري شړنګ د ملالای ټپا د باچا خان د امن او د رور ولای د سیاست وارث او د پښتنو پیغلو او زلمیانو د اوچ شوندو ترجمان رحمت شاه سائل صاحب لبلن ورکوم چراچی تاسو ته خپل ویناو کلام من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما عرب اماراتو کې پښتنو ورونو عزیزانو مشرانو همزولو او کشرانو د نن پنځیش کال مخکې زدل تراغلی وم او دې ملګرو یو تنظیم جوړ کړی و خطا کې ګم نه پښتون ورورولي د هغې نوم و او د باچا خان اولنۍ کلیزه وه او زه نه راتلم دا خالد اسرت نزار علی شرافت زمونږ دلته یو مرګری و میا ګل جان دلته موجود دی نو په دې نه راتلم چې ما وی دا زمونږ د کلو د غرونو او د یو ځای بل ځای خلک عربو ته راغلی دی هغې ته به زه څنګه شعر ویم زه په دې چل نه پوهېدم چې ما خو په جلسو کې شعرونه ویلي وو نو د هغې مطابق مې جوړ کړي وو او دا راله چل نه راته چې زه به هغې ته څنګه شعر ویم هغې به په شعر څنګه پوهېږي پنځه کاله پس چې رالم تاسو یقین وکې چې د پرون پرېسته په دې سوچ کوم چې زه د کم شعر انتخاب وکم او هغې ته پیش کم ځکه چې د هغې خیال ماته ډیر لوړ ښکاري او هغه په شعر ډیر زیات پوهېدونکي خلک دي نو نن ورله زما شعر نه خوښېږي هغه وخت مې دا سوچ او نن مې دا سوچ دا خالد اسرت بیخي نوې زلمی و او زه داسې د پوخ عمر زلمی ورته ووایه چې اومه
خالي دسرت کنه زما سره ودرېدو نو زما نه ډېر زیات مشر ښکاري. زما په خیال چې د حمزه صاحب خبره چې بس ته دا یوه دانه خروار لره کنه دا د مسافریو احساس چې سړي ته وشي او په دا دنیا باندې غور وکړي فکر وکړي نو زما په خیال چې که لږ غوندې شعور هم څوک لري دغه خپل د ګلونو غوندې وطن ته وګوري د هغې هغه وسایلو ته وګوري د هغې هغه خاورې ته وګوري د هغې ګلونو ته وګوري د هغې هغه رنګونو ته وګوري او بیا دغه خپلو مسافرو ته وګوري ماته احساس دی چې د مسافر سړي هره هفته د زړه نه چړې پورې را پورې وځي او په هر اختر او شوقدر کې هغه د زړه نه چړې پورې را پورې وځي عمر تېری وخت تېری او دا احساس و چې ماته د دغه سندرې لیکلو لمسون کړی و چې ما دا ولیکل چې چکینی نورو وطنونو له زلمي لویه وي میندې لیوانې دي نادانې دي هغه به تاسو ټول اورېدلي او زه د دې نه هم خبر شوی وم چې زمونږ په وطن کې زمونږ او ستاسو په شریک وطن کې زمونږ نه پاتې میندې زمونږ خویندې هغې چې چرته دا سندره اورېدلې ده نو ډېرې ورته جړلې دي. وروڼو زه تاسو ته دا خبره وکړم چې مونږ داسې شاعران نه یو چې ګوندې څه په خوبونو خیالونو کې او په دغه کې لګیا یو. مونږ خپل یو وطن لرو یو خپل خارج لرو یو خپل داخل لرو څه جذبې لرو. دا نن چې ما د دې شاعرانو شعرونه واورېده مونږ ته ډېر نقصان را رسېدلی دی. زمونږ د جذبو ډېرو رنګونو ته بلا نقصان را رسېدلی دی. زمونږ رومان ته هم نقصان را رسېدلی دی. دا عثمان الاسیار ناست دی د سوات اوسېدونکي دی. دلته به خدای خبر چې څومره د سوات اوسېدونکي وي. نزار علي هغه شعر تاسو ته وویل چې زه کلیوال هلکم کله په غزل پوهېدم خو سوات او جانان دومره ښایسته و چې شاعر یې کړم. تاسو یقین وکړئ چې د سوات نه خلک راله په پېښور کې مشاعره وه نو هغلته ما دا خبره وکړه او دا ما محسوسوله څو ورځې دا خبره ما محسوسه کړې وه. ما په دغه حالاتو باندې درې نظمونه هم لیکلي وو په پښتون کې مې چاپ کړي وو عثمان او د هغه نورو ملګرو ته مې اورولي وو. خو ما به وی چې دا بلا کیمپونه دي مونږ د اوښکو په تمبانو کې سرو غرمو ته زمونږ د هغه سوات خلک ناسو پکې دننه پراته وو چې مونږ به دلته ګرمي شو نو سوات ته بتلو سیلونو لبتلو ګلونو لبتلو رنګونو لبتلو اوبو لبتلو او دا هغه ځای یخو یخو هواګانو لبتلو. په دې دښتو بیابان کې د خپلو اوښکو په تمبانو کې هغه خلک ناسو. ما به دا سوچ کوو تاسو اندازه نه شئ کولی چې دا سوچ ما څو ورځې کړی دی چې زما هغه شاعر دا یو څوک وړوکی غوندې شاعر و ما نه دی لیدلی جی. خو دې شعر راته دا تصور را بخلی او چا راته ویلي چې دا یو وړوکی غوندې شاعر دی دا د هغه شعر دی چې زه خو کلیواله لکم زه په غزل څه پوهېدم خو سوات او جانان دومره ښایسته و چې شاعر یې کړم. نو ما وی چې هغه شاعر چې چا شاعر کړی و هغه به په کم تمبو کې وي. او دویم تصور به زما دا و چې زما د شاعر جانان به په کم تمبو کې وي.
تاسو اندازه وکې چې منګه زمنګه د جذبو کمو کمو رنگونو ته څنګه څنګه نقصان رسیدلې دي او زمون په زړه سي تیر شي. تاسو ته یو خبره کوم رونو, په خیالولو خبرو د خوبونو په خبرو خبره نه کیږي. دا د دنیا قامونه چې موږ ته پسخیږو موږ ته خپه کیږو دا ټول د دکسې مرحلو نه تیر شوي خلک. دا مرحلې به نه یوازې زغمو بلکې په دغسې تیرو کې او په دغسې وحشتونو کې دننه به لارې کوو په مخکې به ځو. موږ له خدای پاک وطن را کړی دی, یو قام یې پیدا کړی, یو ژبه را کړی ده, یو کلچر یې را کړی, یو تهذیب یې را کړی. تاسو د دنیا قامونو ته وګورئ, زما په خیال د پښتنو مره ښایسته خلک او ښاغلي اوسپېزلي خلک دا هېڅ چېرته نشته. د داسې کلچر خاوندان دي چې په دې کې زما په خیال چرته د ګوتې کې خودو ځای پکې نشته او د سړي زړه پکې آزاد وي. زه پرون راغلی ما دا قاضي صاحب چې ما په لومبي نظر ولیدو زمونږ دغه مشر په ایرپورټ کې, نو ته یقین وکړه چې زه د ده سره تللی ما او د ده په هغه ځای کې دیره یم. تاسو یقین وکړئ چې که ماته دا احساس شوي چې زه چېرته بل ځای ته راغلی یم, که ماته ځان یا میلمه ښکاره شوي یا راته ځان داسې ښکاره شوي چې یاره زما د ګپ څوک نشته یا زما د خبرې څوک نشته, زما په خیال چې دا په پښتنو کې دی دا ژوند. نو وروڼو دا ټول مشکل به ګورو, دا به حل کوو. د دې په هکله موږ ته خلیل جبران د عربو یو شاعر دی, هغه یوه خبره کوي او تاسو ته ځکه در رسول غواړم چې دا یوه خبره هم تاسو ته یاد پاتې شي, نو زما په خیال تاسو ډیر څه کولی شئ او ډیرو خلکو ته رسولی شئ. هغه وایي ډیره ښه خبره کوي. خلیل جبران وایي چې هغې ما ته وې چې که غلام اوده ووینې مې ویښوه. هغې ما ته وې چې که غلام اوده ووینې مې ویښوه, کیدی شي چې دې د ازادۍ خوب ویني. دا خبره ډیره زیاته خوږه ده او درنه ده, خو دی وایي چې ما ورته وې چې که غلام اوده ووینې ویښې کا او د ازادۍ په مطلب او مفهوم یې پوه کا. لوڼو منګه د ډیر شتمن وطن خاوندان یو, منګه د ډیر غنی کلچر خاوندان یو, منګه خدای پاک غریبانان نه یو پیدا کړي. موږ پسې ټوله دنیا نښتې ده ځکه چې زمونږ خاوره داسې لیونۍ ده او داسې لیونۍ خلک پیدا کړي دي چې په کورونو اور پورې کوو ایرې راوړو په بازارونو کې خرڅو. موږ داسې خلک, نو یوه مې دا خبره درته وکړه د خلیل جبران چې هغه وایي چې که غلام اوده ووینې راویښې کا او د ازادۍ په مطلب و مفهوم یې پوه کا. دویمه خبره چې دا زما ډیر زیات شاعران ملګري دلته رالل, زه ډیر زیات زما زړه غټ شو چې دی د خپل وطن د غمه هم بې غمه نه دي, د خپلو حالاتو نه هم بې غمه نه دي.
دلته په یو ډیر خوشحال وطن کې دا زمونږ دا ملګری چې د خپل تنظیم دا اعجاز خټک راغلی دی د دا بنیاد یخې دی د سره هغه نورو ملګرو چې هغې نومونه واغسته د ټولو سره خوارۍ کړي دي او تر دې وخته یې ورسره کړي دي نو دی خپله درې دیرشمه کلیزه نمانځي او عینې دا په داسې وخت کې نمانځي چې د متحده عرب اماراتو قوبي ورځ هم غالبا پرون وه یا بله ورځ وه نو دی هغه هم ورسره نمانځي ځکه چې دلته د دې د اندازې مطابق شپږ لکه پښتانه دلته اوسي او ډیر ډیر کلونه ځینې کسانو تیر کړه او نور به هم که ژوند وي تیری زما په خیال زموږ خلکو داسې مسافرۍ هم کړي دي چې د پښتو ټپه ده چې مسافرۍ خوړلې یاره لوګې لوګې دې د ریمنو جامو شمه کم از کم نننی مسافر د عرب اماراتو مسافر یا د سعودي عرب مسافر یا د دغه سه نور ملکونو مسافر نن کم از کم دا هغه جامې ریمنې نه دي او زما په خیال چې دا هغه شعور هم د نور کله په نسبت نن ډیر یو حد ته را رسېدلی دی زه به داسې ووایم چې پښتون وخته پرون که تا هر څو ځله ریبلې پښتون وخته پرون که تا هر څو ځله ریبلې پښتون نن یې منې که نه منې خو زیږېدلی پښتون نن پښتون زیږېدلی دی ما نزار دي ته بیګا خبره کوله ما کله کله کتاب چاپ کومنو یو نوی طریقه مې پکې دا کړې وه چې په څو کتابونو مې دا تړون مونږ د چا په نوم کو نو دا ما به یو نظم ولیکو تړون د هغې به تړون نوم و او تاسو یقین وکړئ چې یو تړون ما داسې هم کړی دی چې هغه یو رومانی غوندې نظم خدا ده چې د دې حالاتو نه مخکې دا نن چې زما شاعر کم محسوسوي او تاسو ته یې ووایي ما هغه خبره کړې وه چې دلته لمبی وي دلته لوګي وي دلته دا به وي دا به وي دا به وي ستا کور به سوځي زما کور به سوځي نو اخري کې هغه دا و چې بیا به هم زه او ته یو بل له غږ ورکو او ځکه بیا ورکو چې چرته د رقیب خوا یخه نشي که یو بل ته رسو که نه رسو خو اواز به یو بل له ورکو چې چرته د رقیب خوا یخه نشي او بل یو تړون ما کړی و نو هغې کې اخري شعر دا و چې ما که په تا ژوندون بیللې هیڅ خبره نه ده ما که په تا ژوندون بیللې هیڅ خبره نه ده زما د غرونو زمرود هم تاوان کړی منګا ما که په تا ژوندون بیللې هیڅ خبره نه ده زما د غرونو زمرود هم تاوان کړی دی یا سړو منګ په داسې وطن کې خدای پیدا کړی یو په داسې نظام کې ګیر چې تاسو د دنیا قانونو له لاړ شئ ولسونو له لاړ شئ عامو خلکو ته ووایه چې زمرود چرته تاوان کړی دی زمرود هم چرته تاوان کړی دی زمونږ د غرونو زمرودو تاوان کړی دی دا په تاوان خرڅېږي نو دا ده چې مونږ د پښتو یو متل دی وایي چې نه پوهېږي د هغه دوه برخې وي نور خلک یوه یوه برخه والي او هغه ته هغه خپله دوه کې وي تا له مو دوه درکړې هغه ولی خان به کله کله په تقریر کې یوه خبره کوله وایي چې څنګه په خندا شي ګل اندام زما دام زما او دام زما او ستام زما او زمام زما ترورو دا ټول قامونه د دې چکر نه تیر شوي دي د دې حالاتو نه تیر شوي دي مونږ به ته هم تیریږو
او دا به دنیا ته ثابتو کامزا سیب چې وای چې زنجیر چې د نړۍ دا قوت جوړې ده ما غک د پښتون پکې کړه کما ده نو دغه من به دا غږ یوازې نه کو دا به ثابتو چې دغه کړه ده دا کړه پکې د پښتون ده او دا قوم ده دا تاسو پیژنې دا تسلیم کې اوس د نړۍ نقشه کې کور د پښتنو ولیکه دا به په خلکو منو او زما په خیال چې موږ به د خپلو راتلونکو نسلونو لپاره دا ټولې خبرې ما د غزل نه مخکې دا دغه خبره درته کوله او دې شاعرانو وروڼو ته یو خبره د آرټ او فن په حواله د یو ډېر ښه مفکر او پوهېدونکي سړي یو وړه غوندې خبره کوما رسکان دغه نوم دی هغه وایي چې یو شوم دولتمند سړی چې دولت ته ورک شي نو دا دې نشي سندره کولی خو یوه پیغله خپل ورک شوی محبت سندره کولی شي خو دې له به دا پکاري چې کم شی شعر کېدی شي کم شی نشي شعر کېدی دویمه خبره د بریخت یو ډېر ښه لیکوال دی ډېر لوی لیکوال دی غالبا د جرمني دی هغه وایي چې زمونږ آرټستان اکثر د ډوبو شوو جازونو تصویرونه جوړوي او دې سره دا توقعات هم وابسته کړي چې دا دې په بازار کې ښې پیسې وکړي وروڼو دا دنیا زمونږ سره په خوا خوا کې هندوستان دی دومره آرټ دی پکې دومره فن دی پکې په دې پښتو ژبه کې چې څومره آرټ دی څومره فن دی دا زمونږ خلک چې د روزګار یو قسم له داسې به ووایو چې لکه د جرندې پلونه ګرځي په چا دغسې ورځ دغسې شپه تېرېږي په دغسې حالاتو کې چې دغه خلک دغسې شاعري کوي خو تاسو څه وایه زما په خیال ما نومونه نوټ نه کړه چې دغه کسانو نومونه مې تاسو ته اخیستې وي چې دا ده څنګه شعر وي ده څنګه شعر وي سوره زبردست چې دی د خپل قام د خپل ولس دومره لرې او په داسې حال کې چې د شپې ورځې نه ورته دوه پلونه جوړ دي په هغې کې ژوند کوي او په کې تخلیق هم کوي زما په خیال دا ډېره اسانه خبره نه ده خو دا ده چې دا د ستاینې وړ خلک دي دغسې زه به درته دا ووایم چې وروڼو ما یو شعر چرته ویلی را یادېږي چې موږ په پردو رنګونو خپل مخونه ښکلي نه کړل موږ په پردو رنګونو خپل مخونه ښکلي نه کړل په سر د خپلو کوڅو خاورې بادول غواړي خو موږ به تر څو په پردو رنګونو خپل مخونه لړو را لړو هغه نه ښکلي کېږي پاتې موږ چې د خپلو کوڅو خاورې په ځان باد کړو زما په خیال دا به مو ښکلي کړي نو دغسې مې دا دوه شعرونه لیکلي چې پېښور او کابل دواړه دوه یاران دي خور او کابل دواړه دوه یاران دي لکه دوه سترګې په یو مخ د جانان دي او پښتانه په خپلو ټکو کې معنی دي لیوني دي په ولاړه کې روان دي او د دنیا د آبادۍ دعوی دروغ دي چې تر څو د پښتنو کورونه وران دي تاسو ډیر انتظار وکړو تاسو وخت ډیر نالم خو زه څه شعرونه تاسو ته هم په دې دغه ویم لږې اوبه
خدای پاک دی دا زمونږ ملګری دا زمونږ دوستان دغه سي خلاصمن لري چې دا خلکی دا لیونی پختو بجوندی پختون بجوندی وی پختون ذهنی طور نشی خرابې دی او دا داخله چې ژوندۍ دی به دې ته نه پریری چې دې ذهنی طور کمزوري شي بلکې ذهنی طور بدا پیدا کیږي دا بزیږي دا چونکه موږ هر ځای چې یو دا زما ملګری د وطن لري شپې ورځې تیرې خو دی چې خوب ویني په پښتو کې ویني او دی چې سوچ کوي نو د خپلو کوڅو دننه سوچ کوي دغسې د هر شاعر یو دغه وي زمونږ چې کوم حالات دي هغه به هم وایو هغه به ستایو په هغې کې به پرمختګ کوو په مخ کې به ځو او دا غزل څه شعرونه دي د سرو لمبو پلار درت لمبې می نه پیژندې د سرو لمبو پلار درت لمبې می نه پیژندې ستا استان را نوستا کوسه می نه پیژندې یا د سرو لمبو پلار درت لمبې می نه پیژندې ستا استان را نوستا کوسه می نه پیژندې چې د توتیانو د تنظرو آوازونه نو چې د توتیانو د تنظرو آوازونه نو خدای کنا د غناری سورې من پیژندې خدای کنا د غنارې سورې من پیژندې د سرو لمبو پلار درت لمبې می نه پیژندې ستا ستان را نوستا کوسه می نه پیژندې حالات داسې لیونی سپیلنې کړې وم حالات داسې لیونی سپیلنې کړې وم د خپلو غرونو د شپون کې ټپې مې نه پیژندې یا د خپلو غرونو د شپون کې ټپې مې نه پیژندې ستا ستان را نوستا کوسه مې نه پیژندې ستا غوسو شونډو لمې قرض ټکورونه غوښتل یا ستا غوسو شونډو لمې قرض ټکورونه غوښتل یا ستا غوسو شونډو لمې قرض ټکورونه غوښتل د خپل ریدی زړګي د داغ شغلې مې نه پیژندې د خپل ریدی زړګي د داغ شغلې مې نه پیژندې د سرو لمبو پلار درت لمبې مې نه پیژندې
ستاستانا ورانا وستا كوسي من ابي جندي من دتل داس خمار خمار ساتلي وما من دتل داس خمار خمار ساتلي وما یا په میخانه کې اوسې دم نشې مې نه پېژندې مینې دې تل داسې خمار خمار ساتلې وما یا سترګو دې تل داسې خمار خمار ساتلې وما په میخانه کې اوسې دم نشې مې نه پېژندې ما خوستا ذکر بے حساب بے کتاب کو ما خوستا ذکر بے حساب بے کتاب کو ما خول پت کو تسبی مسبی من پی جندی ما خوستا ذکر بے حساب بے کتاب کو ما خوستا ذکر بے حساب بے کتاب کو ما خول پت کو تسبی مسبی من پی جندی ما خو ادا او پختو دوٹکی گنلی نو ما خو ادا او پختو دوٹکی گنلی نو ما په پختو کې دروغ جنې وعده نه پېژندې ما په پختو کې دروغ جنې وعده نه پېژندې ستاستان اوران وستا کوسه مې نه پېژندې خبر د مینې د ازار او د نظر ننوم خبر د مینې د ازار او د نظر ننوم په دعاګانو کې من غختی خیرې نه پېژندې په دعاګانو کې من غختی خیرې نه پېژندې مونږ که هر څو د ځان سره راوړې شپې وې د غم ما که هر څو د ځان سره راوړې شپې وې د غم ز سندر بولی د سحر وم شپې مې نه پېژندې ز سندر بولی د سحر وم شپې مې نه پېژندې ستا د جبین د سخاوت د پیر زوینو نظر ستا د جبین د سخاوت د پیر زوینو نظر که په ژوندون مې وي خورې تیرې مې نه پېژندې ستا د جبین د سخاوت د پیر زوینو نظر که په ژوندون مې وي خورې تیرې مې نه پېژندې و د سایل مدرسه خپلا پختنه ټولنا و د سایل مدرسه خپلا پختنه ټولنا
چار د پت می پی جن دے پتنی من پی جن دے چار د پت می پی جن دے پتنی من پی جن دے د سرو لمبو پلار درت لم لمبے من پی جن دے ستا ستانا اوران وستا کسے من پی جن دے ڈیر مننا ڈیر خوشحال ہو شیرو ندی ک پک زر زلد حس گٹ امکان نشتا ک پک زر زلد حس گٹ امکان نشتا بیا هم د زړه په سوداګانو کې تاوان نشتا بیا هم د زړه په سوداګانو کې تاوان نشتا کپ کې زرزله د هیڅ ګټ امکان نشتا خدایا پس دستر گو خڑے آئینے وینزم خدایا پس دستر گو خڑے آئینے وینزم پزڑ ور یزے گرزم پک باران نشتا پزړور یزی ګرځوم پکې باران نشتا بیا هم د زړه په سوداګانو کې تاوان نشتا که پکې زرزلا د هیڅ ګټې امکان